أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. سورة بني إسرائيل 45 نمبر آیات. پدې 45 نمبر آیات کې هغه خلکو باره کې زجر او رټل ذکر کیږي چې کوم د قرآن دشمنان دي، مخالفین. عام مفسرین او معارضین لیکلي دي چې مخاړون کړي او مخاړول ته ویل کېږي چې د آسماني کتاب تلاوت از د کول یا په هغه من عمل کولونه سړی نفرت چې دې نه يم جوړ. الله تعالی فرمایي واذا قرأت القرآن او هر کله تلاوت کې قرآن لره، یعنی قرآن خلق تلولي، جعلنا بينك نمن غرزو بمنستا کی وبين الذين بمن د هغه کسانو کې لا يؤمنون بالآخرة چاغي یقین نه کوي په آخرت باندې، حجابا مستورا پرده پټه، یعنی دغه قرأت او استاد او د دې خلکو بمنس کې پرده راشي او دغه پرده چې کومدانو د دې سبب جوړ شي چې داخله په دې کتاب باندې پويږي نه، عمل پې نشي کولای. خبر درس کېږي، بیان رواني، لیکن دې خلکو باندې بس زرا اثر نه، پرده پټه پرده به راشي. دا پرده چې د شي د کم قسم پرده ده، د دې بحث چې کوم دی نو د سورۃ بقره په اول سر کې تر شوی دی، هدل للمتقین کې بحث تر شوی دی. الته کې من ویلي دي چې قرآن هغه خلکو ته لار ښيي چې په کوم خلکو کې طلب موجودي، یعنی د دې خبره طلب کې موجوده چې د آسماني کتاب دی، په دې باندې عمل کول ضروری دي، دا زمونږ د ایمان بنیادی جز دی او ردی نه بغیر مونږ هیڅ کله هم ګټه کولی نشو. پس لکه یو طلب موجود دی د دینی احکام او قیامت ته معلومي. نو دغه کسان چې کې طلب موجود دی، کله تلاوت د قرآن کې قرآن درس کې د خلق وخت دی، صحیح وخت دی، په دې باندې اثر کوي. او چې کله بچا کې طلب موجود نه وي، نو دې مثال علماء د هغه لوخ سره ورکړی د چې باران وریږي او ته لوخ پاستر کېږي، د پاستر لوخ کې وبند راجمه کېږي، هم باران ته لوخ پروت دی وبدي بيږي کته به زی اده کې نه راجمه کېږي. او چې ګر د لوخ او د سیده کې دا مثال د هغه چا د کم کې طلبي، نو چې چا کې طلبي نو هغه ډیر هم سستی کوي، نو سره سو ته یادېږي او عمل کې راځي. او چا کې طلب نه نو که څومره درسونه او وعظونه نصیحتونه عام شي په د باندې بزرا سره نه کېږي. اوس دا طلب چې په انسان کې یو داخله ختميږي، د انسان د ذهن نوځي او دې په ځای باندې کرک او نفرت داخل شي. دا کرک او نفرت ولې داخليږي او دا طلب ولې ختميږي؟ د دې درې وجوهات دي. کوم سړی کې عزت موجود، عزت بازي، هغه سړی کې هم طلب هغه سړی نه طلب ختميږي، دا به طلب نه وي. ورسته دا تفصیل روان دي، بریاتونه کې په روان دي. کوم سړی چې بنیادی تور باندې ظالم او وحشي انسان، رحم او کرم پکې نه، عدل او د انصاف سوچ بالکل نه، بلکې ذهن د وحشت او د بربریت نه ډک، هغه سړی کې د حق طلب بالکل نه، نو بده باندې هم آسماني کتاب اثر نه کوي. او دغه شان د کې کوم ذهنونه چې د دنیا سره مصروف یا په دنیا په محبت کې ډوبي، نفسانی خواهشات او دغه شان د دنیا محبت، هغه خلک او دغه شان د کې تکبر د نور خلکو انسان لوی ګڼل، دې خلکو نه هم الله تعالی طلب ختمي. چې کله طلب دې ختم شي نو په دې باندې بیا آسماني کتاب اثر نه کوي. نو ګویا د دې شوله کې د دې په منځ کې پټه پردای او د پردې نه د قرآن ویل کېږي او هغه خلک ناس او هغه یړل اوریم نه. داسې مثال شي دا په هغه صورت کې چې کله د پردې نه مراد معنوي پرده مراد شي، تشبیه مراد شي، او د رسولو آیاتونو کې دغه اشارات هم موجود دي. لیکن د امام قرطبي رحمه الله تحقیق دا دی چې دا پرده په حقيقي پرده ده، دا تشبیهي پرده نه ده. او دې باره کې امام قرطبي رحمه الله یو شان نزول الذي آیات هم بیان کړي، دا غینه معلومی کې د بل شان پرده دغه نه ده. امام قرطبي رحمه الله وایي چې کله سورۃ اللهب نازل شو او په سورۃ اللهب کې د ابو لهب او دغه د خزي بدی بیان شو چې تبت یدا ابي لهب وتب، د خزي د پکې بدی بیان شو د ابو لهب خزي ته پته ولګېده چې زما د خاون باس په قرآن کې راغلی دی، زموږ مذمت پکې ذکر شوی دی. نو په یو محفل کې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ناستو، او بده کې دا خزه د لوري نه روانه
ابوبکر صدیق رضی الله عنه ولیدل نبی علیہ السلام ته ویل د زګین نه پټ بل چا قرار شي په ځای کې پټ شغه ویل ویل د ابو لهب خزر روانه د ډېر پلي د خله ده اوس به ګډي وډي وي او دا به خپکی او خوان به خراب کی لہذا ایسته کې پټ شو خبرونه به خبر نشي او ډېر سبب هم نه وي نبی علیہ السلام ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته ویل چې غم مکوا د خزر براشي ما بونی نه زبناس ما بونی بس خزرانه نه وته خزرانه وته خو دی خو یو کتلو نبی علیہ السلام یې ونه لید ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته فرمایي چې ستا ملګری چې کوم دی هغه زما حجوا یعنی په اشعارو کې زما مذمت بیان کړی دی او هغه د یو د سورۃ اللهب وای هغه زما بدی ذکر شوی دا او دای بد کار کړی دی ښه کار نه دی کړی غلط کار یې کړی زما بدی په کې ولې ذکر کوله نو ابوبکر صدیق ورته وی چې ګوره نبی علیہ السلام شاعر نه دی چې په اشعارو کې ستا مذمت بیان او چې صحیح نو آسماني وحی وای او الله تعالی درنه پیغامي ځان ټیک کا اعتراض مګه ځان ټیک الله تعالی باندې خو اعتراض نشي کولای نو دی وته ویل ګوره تیم تصدیق کې دا خبري صحیح دي ابر د سید لاړه نو څه ورغی چې کله خزه پناش ونو ابوبکر صدیق رضی الله عنه د نبی علیہ السلام نه تاسو کو چې دی خزه ته ولیدل یغه ویل نازي ونه لیدل ول څنګه ونه لیدل بس ما مونږ فرشتي پرده را خوراک او هغه پردې په وجه باندې زپټو مو دې نه ښکارېدل دی خزه نه ښکارېدل کعب رضی الله عنه فرمایي چې نبی علیہ السلام چې کوم سویل کوم آیاتونه ویل دغه په وجه باندې په پټېدو کافرانو مشرکان ته نه ښکارېدو وای دا کم آیاتونه دي دغه ذکر کړی دي نو امام کعب رضی الله عنه فرمایي چې د سورۃ النحل یو د آیت نبی علیہ السلام لوستو چې انا جعلنا علی قلوبهم اكنة ان يفقهوه وفي اذانهم وقرا دا تقریبا 57 نمبر آیت دی د سورۃ کهف یو بدايت ولست دویم نمبر چې کوم دی د سورۃ النحل د آیت به ولست چې اولئک الذین طبع الله علی قلوبهم وسمعهم وابصارهم تقریبا 108 نمبر آیت سورۃ النحل او دریم نمبر چې کوم دی د سورۃ الجاثیه د آیت به لستو چې افرأیت من اتخذ الهه افرأیت من اتخذ هواه الهه هواه د څنګه دی افرأيت من اتخذ هواه إلهه وأزله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة وإذا آيات شكام دي درس دور دي جاسية آيات تقريبا مدابع والوسط أو داغين بعد شكام دينو د مشرکان په منځ کې بناستو او اچا ته بخکاریدل لفظ دا هغه ټیم چې کله به خطرې ټیمو او د پټېدل موقع برابر نه و نبی رسول الله د آیاتونو ذکر وکړو دا به تلاوت بیا به نخکاریدل په دې باندې امام قرطبي رحمه الله خپل قصری کړی امام قرطبي رحمه الله وایي چې د اندلس په خار کې زناستو او سرکاري دغه چې کوم دي بیان زما د گرفتاری وارن جاری شي او د دیونی ولش مخکې موږ د دې بحث کړی دی چې امام قرطبي رحمه الله او دغه شان د کې امام رازي امام ابن تیمیه امام مودودی د هغه خلکو کې تر شوی د موجوده زمانه صحیح وضاحت کړی دی قرآن او حدیث برنا کې د موجوده حالات او د موجوده نظام تشریح کړی دی او د نظام بهترین ماهرین پاتې شوی د خپل زمانه مطابق په نظام خپویدونکو خلک اوس د زمانه کې اکثری خلک چې کوم دی په نظام نه پوي او د نه پوهېدو سره سم د نظام دشمنان هم بلکې خلک اسلامي نظام د دین اصلاح غني سری بدنه او دا غي ترازونه متاسو یاري تاسو مخې ته کردار به تاسو مخې ته نو امام ابن تیمیه امام قرطبي رحمه الله په خپل زمانه کې د نظامی اسلامي نظام د حکیمت لپاره ډیر زیات مهنت کړو او په اسلامي نظام چې کوم ترازونه د هغه پټیم جوابونه د قرآنی آیاتونو او حدیث صحیح تشریحات د نظام متعلق چې کوم دي نو په دې وجه د خپل حکومت وقت حکومت دشمن شو او در گرفتاری ورن جاری شو دی وایي زه قرطبي ته روانم او په دې ټیم کې سپایان چې کوم دي ما باستونو باندې سواری درامنډي وایي ما گرفتاری نه سمي وای جما خو دې خو وکتل نو بس هیڅ پټېدو ځګنه نه ښکارېدو کولا وډاګر وای ما سورۃ یاسین اولنی آیاتونه شروع کړل اول سره یاسین نه شروع وکړل او په هم لا يبصرون پورې می آیاتونه ول وستل ابو ځان باندې پکله په دغه ځای باندې کې ناست حرکت مې پرې کوم اسونه ویراله تیر چبر زمانه تاو شو دوړي په ما باندې رااله اخو دې خو منډي وهلې ډېر خواري وکړل زه پیدا نه کړم یو دې بل ته و چې ما د معلومي کې د شیطان اسه راخکارا شو مونږه ګډ وډ کړو رامنډي بس یو وهلې ورانې ستورک شو بده کولا وډا کې نه ورک شو دې معلومي کې چې شیطان او بس مای سره روان شو زی ودرېد
امام قرطبي رحمه الله وی چې د دې 3 آیاتونو سره سم سورۃ یاسین د اول سره نراواله په هم لا یبصرون پورې به هم وسره وي ځکه دا ویله زما تجربه ده او دې باندې وایي ما پریکټس کړې تجربه شوې ده دغه څه وشو دغه څنګه امام قرطبي رحمه الله وی چې کله نبی علیہ السلام د معراج په د هجرت په شپه باندې مکه معظمه کې محاصره شو خپل کور کې او د حکم شوی او چې هجرت وکوزه خو بار چې کم دینو کافرانو محاصرات چولې و د سی وتل ډېر مشکل نو په دغه وخت کې جبرائیل علیہ السلام د نبی علیہ السلام رهبری شروع کړله او نبی علیہ السلام د کور نه راووتو او سورۃ یاسین د اول سره نه دغه د فهم لا یبصرون پورې ولوستو او بیا روان شو چې روان شو په لارې کافران ناس دي توري او نيزي ورسره د نبی علیہ السلام په انتظار باندې چې ونه تختی چې په کور باندې ورننه وځم شهید نبی علیہ السلام د هر کافر په سر باندې لګي خاوري وسواړه ولې په موټي کې خاوري برغاسي د کافر په سر باندې بیاړه ولې او سیره به روان تر دې حد پورې چې لاړ پناش په دې کې یو بل کس راغی په دغه لار باندې نو د خلکو د تاسو کې چې نبی علیہ السلام خو دې ونه لري هغه ورته وی نبی علیہ السلام ولې د مخ کې تللی دی او دې ځکه نه وته او د سره د هم علم شته چې تاسو بل سرونه لګي خاوري ما چولې دي چې سرونه کته د ټول سرونه خاوري راوړي هغه حیران شو چې موږ یې خناس دې پیرا کو نبی علیہ السلام سره هغه زموږ سره باندې خاوري مړولې دي او موږ لیدلې نه دي نو امام قرطبي وایي چې کوم ټیم کې نبی علیہ السلام وته دغه سورۃ یاسین آیاتونه یې ولوستل دغه ځګینه په دا په هغه صورت کې چې کله سړی په حق باندې یو خبره دویم ظاهري اسباب سره موجود نه د پټېدل ظاهري اسباب استعمال دا بنیادی شی دی الله د دنیا دا او د الله حکم دا دی چې اسباب به استعمالي اسباب نه مخ نه اړي نو دا دوه خبرې چې وي نو بیا د آیاتونو اثر لري د مستقیل اثر لري او چې دا خبرې پکې نه وي نو سړی په غلا وډاکو کې استعمالي ناجایزو کې استعمالي نو قرآنی آیاتونو په دغه غلط نیت باندې استعمالول لدی اثر بیخي الټای او لوی ګناه ثابتېږي نو د امام قرطبي رحمه الله را ادا چې دا پرده حقيقي پرده وا او نبی علیہ السلام دغه شان د کافرانو نه پټېدو چا بلیدنو او دغه واقعیات چې کوم دي امام قرطبي رحمه الله په دلیل کې پیش کړي الله تعالی وجعلنا على قلوبهم آكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا من ګرځو ردی بزرونه باندې پردي أن يفقهوه چې پوهه نشي په دې کتاب باندې وفي آذانهم وقرا او ردی په وګونو کې کونواله خبري صحیح نه اوري دا کونواله هم معنوي کونواله ظاهري نه ده ځکه کافرانو په قران اوریدو او په قران باندې به اعتراضونه کول خو معنوي کونواله سمانه یعنی دغه اوریدل دوی ته فائدہ نه رسول به دوی باندې اثر نه کاوه چې غني حقیقت معلوم کړي وي واذا ذكرت ربك او هر کله چې یاد کی خپل رب فی القران په قران کې وحده یوازي ولو على ادبارهم دی وګرځي په شاګانو خپل باندې نو پوران د وجد نه پراتله څه مطلب شو کافران درسونه ته هم کینی خو ستاسو بارا کینی دومره وخت دي چې زموږ د بوتانو مخالفت پکې شته وکنهشت زموږ د کفریات او شرکیات او رد پکې شته وکنهشت چې کوم ځای کې د کفریات او شرکیات او رد راشي نو بس دوی خپش او سیده پاسې کې اشاره وګرځي نفرت اظهار وکي روان شي ځکه دوی د دې لپاره نه کینی چې موږ به حق خبره باندې ځان کوو طلب پکې نشته الله تعالی وایي نحن اعلم بما يستمعون به من پویګو په هغه خبرو باندې په هغه حساب باندې یستمعون به چې دی وخت دی من دې په هغه نیتونو او ارادو باندې پویګو چې بګم نیتونو ارادو باندې دوی د قران ته وګی خره دي یعنی دی وخت د پاره دي ترازونه د پاره چې ترازونه پکې وکی او د خپل بيدنۍ اغلار معلومه کې چې زم بيدنۍ رات خو پکې نه شي اذ یستمعون الیک بها وخت چې وخت دی تا وایز هم نجوا ابغه وخت چې پټي مشورې بیا کوي کله به درسونه واوري د لغې نه بعد ولړ خپل ګورو ابدي باندې به میټینګ راوخته چې یاره نبی عليه السلام باندې څنګه درازونه وکي خپل کافرانو څنګه خپل کبر باندې مطمئن کی بیا به میټینګ مشوره شروع شو اذ یقول الظالمون فاغه وخت جو وای ظالمان خلق ان تتبعون الا رجلا مسحورا تاسو تابعداري نه کوي مگر دیو سړی جادو بشوي دي اخر کې الزام ولا گجدا په دمانه جادو شوی دي څه مطلب لیونه دي جادو چې باندې وښ د حواس خراب شي او دې خپل کنټرول کې بیا نه جادو چې کوم نه د پیریانو تعاون او اثر چې کوم دی نو د پیریانو تعاون حاصل اول او د پیریانو په ذریعہ باندې بچا باندې یو اثر انداز کېدل جادو حقیقت چې کوم د ټول طریقې تقریبا اته طریقې دي د سحر اته وړه طریقې د کوپر دي د کوپر نه بګه څوک بګه مسلمان پاتې کېدي چې څوک هم جادو چا زده کړای او جادوګری
نو کې دې نشي دا جادوګر یو مسلمان وي دسي نه کیږي جادوګر چې لازمي مده کافر وي زګه د جادو سره کفر د بنیادی شرط بیا دغه خبره ده جادو چې کله وشي د حقیقت سره نو حقیقت دا چې دا د شیطانان چې کوم دي د څه کفر وکي چې هغه کفر په وجه باندې شیطانان د دې متاثر شي د شیطانانو چې کوم نتورک دي کوم ریاستونه دي کوم مذهبونه دي د چې په کومه طریقه باندې پاس غنور ته سجده وکړه جو شمس پرست پیران به حاضر شي او کبوت ته سجده وکړه بت پرستان به حاضر شي دغه شان د کې کسبامه ته سجده وکړه قمر پرست کوم دي هغه حاضر شي او دې ته بیا مخکې لاري ورته خي او د سره پیران چې کوم دي شیطانانو سره ملګری شي هغه نور رحمای بیا وړاندې کوي او دې ګناونه باندې راړي نو چې کله دا ټوټکی دی کې کوم طریقه چې د شیطانانو وړاندې خي نو په دغه طریقه باندې د پیریان شیطانان لګلې شي به یو انسان باندې مسلط کولای شي به انسان باندې اثر څنګه کوي نبی عليه السلام فرمایي چې الشیطان یجري من الانسان مجرى الدم دا شیطان پیریان چې کوم دي شیطانان در انسان پر رګونو کې هم چلیږي چې کله وغواړي په رګونو کې حرکت کولای شي نو چې پر رګونو کې حرکت شروع کړي نو دا به کولای شي چې ستاره دماغ رګونی سي او مازور دي لیونه دي دا تا کو اس سم کولای شي د یو اندام پندای یا د مړ یا د بل څنګه یو رګ کنټرول کی او سه ټیمه پوری او هغه ټیم پوری اندام مازور شکار په دې مستقلی مازور کی سټیمه پوری مازور کی بیهوشي اور باندې راځي سټیمه پوری دا کار بیان کولای شي خدا کله دا بچا باندې اثر کولای شي په هغه چا باندې اثر کوي چې کم کس مسنون اذکار چې کم دي کم چې نبی علیہ السلام نو ثابت دي سحر مقام به کول چې هغه اذکار څوک نه کوي دغه اذکار چې څوک کوي اخیرانی درې سورتونه چې کوم دي سورۃ اخلاص سورۃ فلق سورۃ الناس در هندستان او د افریقې لوی لوی جادوګرانو مخبل کتابونو کې لیکلي دي چې زمونږ د کلونو د سحر کورس یو طرف ته او د قران د اخیرانی درې سورتونه د بل طرف وای دا د سورتونه وای د سدي لګتا چې یو لوی ځنګل ته ور اچول یو بس د پاسه یو د ډیم را خلاص کی او د غون اور استمړ کی ختم کی نو دا سورتونه د غون سحر د لپاره مستقل توړل اوس کم خلک دا د سورتونو مستقل ذکر کوي سحر نه درې پیری هر سورت چې نه پیری ته جوړیږي او د مقام نه درې پیری چې تمامه دنیا جادوګرانو ملګری شي او تمامه دنیا شیطانان ورته ملګری شي و د باندې په هیڅ اثر ونه شي دا بالکل محفوظ دی الله په کنټرول کې وي نو اذکار ولا کس باندې خو دې کامیابی دي نشي کم چې اذکار نه کوي یو څومره بیلماز یو څومره بګنده سګینو کې ژوند تیاري په دې باندې خاص اثر کیږي دې باندې شیطانان په اثر باندې اثر کوي خاص اثر کوي نو مری طریقه باندې شیطانان به یو طریقه باندې باغ باندې مسلط کی او هغه انسان چې کوم دې پارس کې دغه دماغ خرابول غواړي یو اندامي خرابول غواړي هغه ورله مازوره کی بس باغ باندې بیا اثر مستقل دغه ته ویل کېږي سحر او د سحر چا اثر چا دخل اندازي د پیریانو دخل اندازي د پیریانو په ذریعہ باندې کیږي اوس دا خبر ده چې نبی عليه السلام باندې جادو اثر کوي کنه نبی عليه السلام باندې سحر اثر کړي دا کاوي او دغه شان د سحر د شي لکه بیماری چې نو پیغمبران چې کوم دي هغه د درد راځي تب به راځي بیماریاں عام انسان بیماریاں په راځي نو دغه شان د جادو اثر پم کې دي شي او کله چې کله دغه اسکار نه وړاندې نه خبره ده چې هغه وخت خبره ده اسکار نه بعد بیا اثر بیان دي شوی اوس دا خبره ده چې نبی عليه السلام باندې جادو شوی وو کنه شوی ډیرو روایتو کې سورۃ فلق کې براشي هغه په تفسیر کې براشي چې نبی عليه السلام باندې جادو شوی او دا آیتونه چې کوم د مکی سورتونه دي مکی آیتونه دي نو مکه معظمه کې د نبی عليه السلام باندې سحر بالکل نه دی شوی نو دا آیتونه په خپل ځای ټیک دي چې دیو ته جادو کړی شوی سړی وایي جادو پېښه وي حالانکه جادو پېښه وي نو دا درو یو خبره ده د معرفت القرآن راي ده چې اصل کې د مشرکانو داوا چې نبی عليه السلام باندې جادو شوی دی جادو مانسا یعنی دا لیونه شوی دی نو اصل کې د مسحور په معنا د مجنون سره اخوي غستو دیو چې لیونه دی او نبی عليه السلام باندې باوجود د چې سحر شوی لیکن نبی عليه السلام لیونه نه په دماغ باندې هیڅ اثر نه حواس یې ټیک صرف بیمارو تبه او داسې به کول چې قوت خیالي باندې اثر او قوت حافظه باندې اثر نه یعنی نبی عليه السلام به داسې خیال کاوه چې دا کار ما کړی دی یو کار به سوچ لاره چې ما کړی دی کړی به نه او ډېری پیری به چې یو کار ما نه دی کړی هغه به کړی صرف قوت خیالي باندې به اثر او باقي قرآن ته صحیح ده او دا خبرې به ټیک ټاک کولی خبرو باندې اثر نه به داګه نور سورۃ فلق به باس راشي داګه علاج وشو او هغه کیسه ختم شوه نو دې څنګه کې دی وای چې کافرانو دا چې دا لیونه دي جادو په وجه لیونه شوی دی خو نبی عليه السلام باندې لیونتوب بالکل نه راغله اگر چې جادو په وجه بیا به هم د لیونتوب اثر پینو نو دا خبره به نه پېښ او بده وجه باندې دې آیات او د هغه واقعیات منځ کې تضاد را نه غي
انظروا ګورا کیف ضربوا لك الامثال سترنګ بیانای تا لپاره مثالونه استطاله سس نمونک دي او څه قسم لقبونه تک دي کله شاعر شي کله مجنون شي کله مسحور شي فزولوا نو دي گمراه شي فلا يستطيعون السبيل نو دي بطاقت لري د سمیلاري دې څنګه کې باریک نقطه دا چیرې دوی کې یو عزت پکې یو تکبر پکې یو او دغه وجه نه د حق طلب بدی کې ختم شو چې کله ختم شو د نبی عليه السلام اطاعت نصیب نشو او د نبی عليه السلام اطاعت چې کله نصیب نشو نو دا غي نورسته لوی مصیبت دا چې نبی عليه السلام بارے کې خوشي نمونه شروع کړه ګستاخی شروع کړه او د ګستاخی او بيدبي هغه مرز دی چې انسان د هدایت نه ډیر زیات لري بس نو بده وجه هغه خلک چې گمراه دي بیلاری دي هغه هم د دین نه لري دي لیکن کله د خلکو کې ادب پکې نو ډیر زر د خلکو هدایت مناسب شي لیکن دغه دین نه لري خلکو کې بيدبي پکې د شاعر الله توهین کوي د قرآني آیاتونو توهین کوي د علماء سپکاوي بیانوي نو دا به له گمراهۍ سره سم بيادب هم دي او بيادب خلکو ته هدایت بيخي نه نصیب کیږي چې څومره خواریم په دې باندې وکړي د هدایت په قسمت کې بیان نه نو ځکه الله تعالی وايي فزول دوی گمراه شو فلا يستطيعون سبيلا نو وس په وس نه لري د سمیلاري دراتلې وس ممکن نه دي بيخي ګرانه شو